السلام علیکم ملګرو، دا یو دور زمخ کې چې ما کوم ویډیو کړی و هغه کې ما د عائشه رضی الله عنها د عنها په ځای باندې عنه ویلی و. زما ډیرو عربي شاګردانو د عربي ژبې شاګردان چې دي هغې ما نه یو وخت کې د دې باره کې تپوس هم کړی و. ما ویلې زه به په دې باره کې یو درس جوړوم او زما سبا د دې باره کې یو درس دی د عنها عنه او عنهما عنهن عنهم د دې باره کې زما یو درس دی. نو ما ویلې راشه دا خبره د دې نه بله ښه موقع نشته، دا د ملګرو سره هم شیر کوم په دې پیج کې چې ما سره کم شاګردان دي دوی به هم خبر شي او کم یاران دوستان ورونه خپلوان دي دا به هم خبر شي. نو ملګرو تاسو ته پته ده رضی الله عنه به د چا د پاره وی؟ کله چې حدیث کې رضی الله عنه راغله نو پوه شه چې دا به د سړي صحابي د پاره وی، هغه صحابي به سړی وي رضی الله عنه به ویو. کله چې یو حدیث را نقل کوو نو یو به رضی الله عنه، او چې کله صحابه ښځه وه لکه خدیجه رضی الله عنها عائشه رضی الله عنها نو عنها به ویو. عنها د ښځې د پاره ده. سید رحمان ورور وی هاي هاي عنها د ښځې د پاره راځي. نو ما سبقت کلامي چې ورته وی زما زه غلط شوی وم، ساده پښتو کې ورته وی خوله مې خطا شوی وه. نو په هغې کې ما د عائشه رضی الله عنها په ځای ویلي و رضی الله عنه، نو داسې نه وه په کار. نو ملګرو دا زده کوئ کله به ویو چې رضی الله عنه، کله چې یو صحابي نه حدیث را نقل شوی او کس صحابي یو سړی وي نو وایو به رضی الله عنه. چې ښځه وه صحابه وه نو ویو به رضی الله عنها. چې کله دوه صحابه وو چې پلار یې هم صحابي وو او زوی یې هم صحابي وو لکه عبدالله ابن عباس عبدالله ابن عمر، نو بیا به داسې ویو عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما. عنهما د دوو دپاره راځي. دا خبرې دي زما د عربي درس شاګرد عربي ژبې شاګردان ته ډالۍ وي کوم چې ما سره په دې پیج کې دي. او چې کله ویو لکه عبدالله ابن عباس، د عبدالله ابن عباس نه روایت دی، عبدالله صحابي دی او عباس هم صحابي دی، د نبی علیه السلام تره دی، نو دواړه صحابه دي. نو دې کې به ویو عن عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما عنهما به ویو. او چې کله ټولې صحابه وي او ښځې وي د ښځو نه یو باره کې یو خبره کوو نو یو به رضی الله بیا عنهن راځي. خو داسې ډېر کم داسې حدیثونه دي، خو عام عربي لهجه کې عربي خبرې کې ډېرو ښځو باره کې یوه خبره کې نو بیا به وی عنهن عنهن یعنی د دوی نه ښځې به یادې. او ها چې کله ډېر صحابه په یو دا ځای کې راجمع شي، یو حدیث د ډېرو صحابو نه راجمع یا د ډېرو صحابو باره کې خبره کې نو وای با رضی الله عنهم عنهم یعنی د دوی ټولو نه عنهم اجمعین. صحیح شو؟ دا خو د حدیث قانون و. اوس ساده د عربۍ ژبې قانون له راځو. عربۍ ژبه کې چې ویو ستانه نو ویو به عنکا ستانه، چې ویو زمانه ویو عني زمانه، چې وی د هغه نه نو ویو به د هغه نه سړي نه نو ویو به عنه، چې ویو د هغې ښځې نه چا باره کې خبره کوو نو ویو به عنها عنها. انا سمعت عنها ما ها اوریدلی و دا آغی خزینا. انا سمعت عنه یعنی ما اوریدلی و دا آغنا. او چوی دا طول خزو بارا که خبری که نوی با عنهن، چوی دا تیر سڑو بارا که خبری که طول سڑی نوی با عنهم. چی خبر که دا یو چاپ بارا که او دیر خلقوی او ستا مخامخوی مخاطبوی اغوتا بوی چی عنکم، چوی ځان باره کې خبره کوي تاسو ډیر وړلی نو وی به عنا، او چې ځان باره کې یو کس باره خبره کوي نو وی به عني.